Bismillahirrahmanirrahim. Nan mung yo topic why you che ka suppose deze ke ze yo kam bak chodo ma ya account jodo ma che ma sara kum kum account ne account type ko kon aur ta ma che ze ke za account type ko mun sara ke tor cash account sho se de bank sho se sho aw ma sara sell account sho se sho salary account sho purchase account sho se de aw wagaira wagaira tanuram pake chawale she se de like a utility show, utility account show, say show, or maintenance, say that maintenance account. Chisum nam accounts di agata dizeki padagali clickale she mung baga daga samari do basu automatically wala mangu. Sangar vistation gore wala. دا خو چې چونکی ما دا بزره ولم دلته کې دا بیا هایډ کو خبره نه ده کې درازم سب څخه پیلي کوم ډیټ پارټیکولر دا غنه پاس از فایل فلم سره لیکل شم صحیح ده یا ریفر ورکوم ما ریفر نمبر او دا غنه بعد دا ریفر نمبر مر کول شي فل دوړ یو شته کیږي ښه بیا ریسپټ دې ما سره او پیمنٹ دې ما سره صحیح ده او دا غنه بعد دا داش زنه زه د دې یو فارمټ زیاتور غواړم تیز نه تر دې زه پوره ته لاندې مخې ستې چې څومره خپل غواړې ښا دلته کې راځم نمبر فارمټ ورکوم ډیټا لرالم ډیټ لرالم او دا غنه بس ډیټ انتخاب کړم دلته کې راځم دا یو سایز غټوم دې زه پوره څه ده ورغه ورکی او ریفر کوډم دومره صحیح دی او دا دواړه ان داسې لیول کې سلی کوم ورته دا دی دومره لیول کې جوړ دا بلډ کو بلډ کول غواړم چې بلډ دی وی پتا یو دی ولا ما وزن پر سر او ته داسې کولای شي چې دې کې یو اکاونټ وچو ما زه ته اکاونټ راته وچو صحیح ده اکاونټ ما تر والا صحیح ده داسې کولای شم چې زه ته خلم چې انزړ کا صحیح ده انزرٹ کالم صحیح ده انزرٹ کالم ان شیٹ مخې ستې شي دزا نمبر واستې شي دزا رائټ کلک کا انزرٹ کالم دزا نمبر واستې شي ته دزا کوم کالم را واستې شي غواړې کالم را والي ته دزا کې کلک کا اک کالم ته دا مچ ډیټ او بچې کا اکاؤنٹ صحیح ده کوم اکاؤنٹ پارټیکولر سیشن او بیا دزا کې مونږه اکاؤنٹ مو ته وزن پر سیل پیشور ما خاصي دزې کې هغه اکاونټ کوم دی زسلې کوم نو اکاونټ ما دې نه دې پر وخت او لاړم چې ته ډیټا لا ډیټا والیډیشن دا ور ډیټا والیډیشن دې ما سره خام چې دې ما سره ډیټا والیډیشن دې ما سره کلیک ور باندې وکړه ډیټا والیډیشن کې لیست اوس لیست کې را پورته کول سي د دې نه سب څخه پیلې موږ چې کو سلیکشن دې کو او رازو فارمولې زلا او نیم ځکه زلور کومه account type ya account type se sho au da yo account type se koma bandum das pde yo chakarina dizena dize pur razam ya dasim kawne shama ki selection de dewo kama lashim pamanda manda format lo or kama uzar azam manda manda format lo or koma se de dize pur number format la razama نمبر فارمیٹ کې دایو خلما لیکر من کلیک کې کوم او دا غنه بعد راځم سلیکشن دزم دزې پورې ډیټا راځم ډیټا والیډیشن ډیټا والیډیشن کې لیست او زه کې کوم اف 3 بٹن پرس کوم او اکاؤنٹ ته راخلم او کې کوم او وزن پروسس yes. دزې کې چې دا وړ سلی کوم او هم لرازم نمبر فارمیٹ اخلم ارس او دا یو چې کوم زه کوم وزن فرصت خاصه مشکل شته د دې چې د څومره د دې او دغه د هغه د تمر ویستلې شي ځلی کما ټوټل ریسپټ ټوټل ریسپټ او ټوټل ټوټل پیمنٹ سیشن د دوړم بیلډ کولې شو ځکه سره بیلنس هم ریسیشن چرې سیشن او دې دې کوم ریسیشن چې ډیفرنس ماتو خو شه ماتو ډیفرنس چما توخه ډیفرنس د زنه د کیمرا اوسه شي ال د کیمرا اوسه شي چونکی ما دلته راوسته خبر نه ده ها
صحیح شو ډیفرنس دې ځکه کوم لیکل شي ځکه کوم لیکل شي خو هغه اوټ ایریا کې راځي ځکه دا یو لیکل دا داسې کولای شي ټوټل پیمنٹ او هغه دې ځکه راوخل دا ځکه یو لیکل صحیح ده او هغه ډیفرنس کوم پات شوی دی هغه په دا کې راواله صحیح ده ټوټل ریسپ دومره کده دومره کده ځکه یو لیکل ډیفرنس ډیفرنس نمبر څه دی بیلنس یس ډیفرنس نمبر څه دی بیلنس ټوټل بیلنس هم لیکل شي او ډیفرنس هم لیکل شي زين پر څه PCP. Yes. Then you copy ka. Adul tarar shapest column wide bande chiyo level ke kara kiye ka. Sahi dekha. Yes. Chhupata chiyo level ke kara. Da ye format rawa khala. Chunki da ye format rawa khala. Aur padhi implement. Sahi shu. Yes. Zinda peras. Yes. Khasi. Yes. Dekho khala account. اکاؤنٹ راخلا او دلتا اغا اکاؤنٹ سلیک کا جکم اکاؤنٹ جنا استادی نو ڈیٹل رازما ڈیٹا والیڈیشن کی لسٹ کے زیگے کلکو ما افتری شرکت اخلا ما اکاؤنٹ لسٹ اخلا ما اوکی کو ما زیگے بستا اغا اکاؤنٹ لسٹ راز دغیو خانا بتا راشی دل بیو کلر مور کی یو خستا پولے گوندے کلر اولا ورکا سید چی سمرا خستا کلر اولا کولش زو تور کو ما چې مثال کې تور کړ دی څنګه او بلډ کوم یا او د دې کې راځم ټیکس وته انتخابوم اکه دی څومره مو ټیکس انتخابول غواړي هغه عمره دا ور سره راوستل شي څنګه ده او راځم ایریل شو یو فورم انتخابو ورته چې ښایسته ښکاره کېږي ښه څنګه ده خواسته فوند انتخاب ورته فوند مختلف قسم کې دي خو دې کې مې فوند خوښ دی هغه درته زه وښوم صحیح ده ورځ زه کلیک وکړم په دې فوند کې زه کلیک وکړم هغه چونکې سنډر سنډر کار زين پر اوسه پیشور باندې مینټینس کړم مینټینس کړم او کوزه غوړند غټ کم په دی لیول باندې دا یو بدل د کما سړی ټو سنټر بیا کما صحیح ده او دا به چی کما غټ لیول کې ورواله یا به دا د یو لیول کې دا یو وخلا ما او د براشو دا به ته بلک کما او ټیکس ورته چی کما وایټ کما زین پر سر کوم اکاونټ اخلي هغه اکاونټ پیمنٹ او ارسبه جمع کړي ځکه دا سم کولای شي د ټول یو فارمټ ورکوم فون ورکوم سره لکه دا دا سره ورته مو اوسه سل فون چې کوم یو فون ته استعمالول غواړي هغه فون شته ته کولای شي انتخابول شي د ځکه چې کوم فون ته مو غواړي سه شو زنه پر سه یو فون ته اخلو یو خسته فون ته اخلو یا ورته دا یو فون اخلو یا رازم تمنی رو ملون کوم سیشو زنی پور سیر yes. دا چون کلی گور کوٹی کوم ٹوٹل قد دیا سارا سیر یا کا نمور کوٹی کیا غڑ دیوی ٹول چیکا دیا ملون کوم زنی پور سیر قصی او دیجے کے F2 اہا اکاونٹ سپیس ٹائپ وخلا انٹر کا او دل تراشا دا په دې ډول باندې بیا صحیح راځي او د دې هغه فارمیټ چې کوم تا دغه کړی وو هغه لږ په دې لیول کې کا چکر کیږي چې اکاونټ درسره راغلی دلته دا یو وایډ دا یو لیول کې راوستل صحیح ده په دې لیول کې دا یو ښکاره شي خو که چې د فارمیټ ډول لیول کوم وو تاسو بیا به دغه نه ښکاره کیږي پیښه نو دې لپاره چې کوم نه ورکوم په دې لیول کې پلانم هغه اوټلاین بیا زما نه ښکاره کیږي ښه صحیح ده کنه دا اوټلاین لپاره ما دا فارمیټ نه ورکواله بیا وځ دا سلیکشن کوم او دا یو بچی کوم لګور ورکو ټیکم او دلته براشم دا مثال کې ټول پرما سره دسته سیم په دې فون ټایم نیو رومز دې د دا بلډ زو خلما او دا بچی کوم دا بلګه چونکی راغټ کوم په دې سوال سیم ها دا شی زونه موږ وکړه
دل دبرشه ما سب سے پہلے بس ڈیٹ انتخاب کما چھ بھی انتخاب کما ڈیٹ لار وشم فارمولاس تا فارمولاس کی بدا ڈیفائن نیم کما ڈیٹ 1 او اوکے بکا بے برشم اکاؤنٹ بو خلما دزن زے پورے او لار وشم بو خلم اکاؤنٹ اکاؤنٹ بو کستا بے برشم ریسیپٹ تا ریسیپٹ بو خلما چھ دزے پورے بو کستا او یا عبدل تک می کلک کڑا او رینیم لار اعظم چونکہ ما سرا ڈیٹ دے نو زبدا اور وخلما او دا با ترائز کما سمرا با کما ترائز یا 200 کا سمرا کا 200 او اکاؤنٹ ٹائپ لرا شا ایڈیٹ کا او دا کی چھو وخلا دا او اکاؤنٹ ٹائپ کوالٹی مو خشت ہے ڈیڈ وائز کا دا ما 200 وخشت او اکاؤنٹ ٹائپ کا ایڈیٹ کا دا چھو وخلا 200 لانے چھ نورا مسر راشی خا زن پرسی کرن ریسیب دی دے پوری ما خشت ہے فارمولا بارن رازم او تیم دا چھے کا 200 اوکے او دې ځنه دې پوره مخسته تم لاندې مرته راواله فارمولا مزه کې چې کوم لاندې نور روانه مخلمه په دې او ځین پرسه په شروع باندې any questions problem دې ځکه چې چونکی اماوند رسول غواړم نو اماوند رسول پر مونږ یو معمولی شندې او هلکا دا غلګو چې مونږ سره دې کې اماوند راشي دا بیل شي سایز دې غټ شي او سنډر سنډر شي او نمبر فارمیټ کرنسی مونږ الریډي ور کړی دا سر کرنسی دایو مولا کړه دا دغه ان کوشنز د دې کې زوتا ما چې ا ډډ را لما سر 29 سات 20 را لما او دې کې دا یو اتوماتیکا اچو ا دې سر اکاونټ ز کې شیو پیر را خلما کېش بیا را خلما بینک را خلما بیا په سیل را خلما بیا په سنری را خلما بیا مثال په تور پر پرچیز راخلما بیا پسې کیش راخلما بیا پسې یوټیلیټی راخلما بیا پسې مینټیننس راخلما بیا پسې مینټیننس راخلما بیا پسې سیل راخلما بیا پسې پرچیز راخلما بیا پسې سلریو په ورکول کېږي ښه بیا پسې کیش راخلما بیا پسې بینک راخلما صحیح بیا پسې مثال کے طور پر پرچیز راخلما مطلب اور دلته لیکم کیش ولیکم کیش ریسیو کیش ریسیو دا سمرا مول ریسیو شو چان ریسیو شو ریپر دیزه کې لیکل شي کوم چیک باندې راغلی یا سوري پس ریسیپ باندې راغلی وی یا په لغه راغلی وی غځ کې لیکل شي سمرا مول راغلی دی 15000 زه کې ویل کما کیش پیډ څه کوم چې لیکل کیش پیډ کیش می پیډ کړو سمرا 12000 زين پر سيدا قصي مشکل شته دل د برابر سم نمبر فارمیټ ما کنټرول ڈی والا لگے زمو خراب نه ها وینګ د زبط لیکما چې ود ڈرا با کما سيدا یا بورته ما چې کیش اند وینګ سمرا مون تراله مون له مثال تور پر رالې 160000 روپے سیلم سمرا اکڑا زبط لیکما سیل آف گولڈ سیل آف گولڈز سمرا 132000 روپے ترخواہ گانے مورا کڑے سیلری فار دا منت آف جولائی یا جون سید سمرا مورا کڑے ترخواہ گانے 174000 روپے ترخواہ گانے مورا سید سوری دا بدل دو زین پر سید زه به دلیکم پرچیز دلیکم پرچیز پرچیز سی بی بی اینڈ سی بی بی پلس ٹیسٹ لینر صحیح ہے سمرا بل نمبر بھی مجھے لکھے ہاں شاید مثال کے طور پر دے ہو بل نمبر دے جیسے کہ بل نمبر لکھا صحیح دے ہو دے بل نمبر دے زین پر سید پرچیز ہم کرنے سمرا پرچیز کرنے 25000 روپو دایو پرچیز کرنے پدې د زندر سي راسه خاصې د سړډ ټو سنټر کا او دال تم راشه سړډ ټو سنټر په ځین پر سي دل درازو لیکم کیش ریسیو کیش ریسیو دا یو ټیل دی بیلر کوم ازو تلې کوم څنګه تر پر الکتریسټي الکتری ٹریسیٹی بیل صحیح نه او ځکه لیکم الکتریسټي بیل ځکه کیش ریسیو څومره ریسیو شو 34000 اور الیکٹریسٹی بل سمر اور کڑا 23000 روپے صحیح ہے مینٹیننس کار ری
repairing. Say the car repairing shop or AC repairing. Say the parchamung band is in the router. Diomo or bull. There is a mount decama. Dumra pra gadi ulige de chairs are for AC bangalore. Selim class ilikama sale of goods. Say the bill number a dio show. Sumra mount. 1,25,400 rupees. Purchase me okada zilikama purchase dio CVB serblikama che coded box me okista coded box board me okista dio sayada serial number show mame khista misal ke taur par 66 32 cash receive maulikal cash paid cash me orke sumra me orkade Saga Toro per 25,000 rupees. Take it as a ma withdraw. Say the withdraw me kade, sumra rupees me withdraw kade, Saga Toro per 36,500 rupees me withdraw kade. Alda me cash in kade vikana, eklaksat me bing ya chavale, is me shave kade, 36,000 me divisti. Sum me divisti, 36,500 me divisti. Purchase bazilicum purchase, say the purchase. Die machine. Say na bill die out the lower number out of two rupees out of Mr. Gator pro umilikala che 2,50,000. Is in for that's an enormous recollection. No remitter recollection. No remitter. This is a sotoma to the Hario account mala. Billy Sabrumas. No drink equal to some FS bracket sugar or some range master cheve Zutaklam some range master de receipt. Recept selection or selection. This is the formula that we have to do with the automatic day. We have to do with the criteria. The criteria is the account. The account type is the account type. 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 Yes. او دغه نه بعد شي کومه دغه نه بعد د بریکټ کلوز کومه او انټر کومه اوس کومه سره ویلی نن رااله اوس کیس د ګورم آیا شور د مسره اتشه دي که زه تم کنټرول جی ګوټو لارشا چې ته اکاونټ ټاب لا چې څنګه زه ګوټو اخلم د خپل د کرغه اکاونټ ټاب نو ما وګوره ایرر کړو کو ایرر مې نه وکړي نو ځکه ما سره ایرر راغی دې ځکه اکاونټ په ځای باندې بز چولې کومه اکاونټ بولی کوم دې ته ګوره ایکوال ټو سم اف اس بریکټ شروع Some range master chede receipt, comma, account. Chevoklama, account boklama. Zuber account bakistakana. Aldama account type bakistan account type chakumunga pelane height kada agayoli olkara. Dana bad was a chioklama criteria diaboklama or biochokam, record bakuskam or enter bakama. Nasugura master amount purchase amount the receipt kara servista. Chungi receipt humusar purchase canavi. There's a cash waklama, the cash amount the revista crowdist. Yes. Is it for us? Yes. اكو زاد ابل وخلم مونتي ما سر بس دغره كذا بينغ وخلم ما سر بينغ 1 لاكس راغلي دي كني راغلي بينغ سر بيو انتري شوي زي كيو غره بينغ يو انتري او بل انتري كوم زي كي شوي ده بل انتري بدي زي كي شوي نو ده بل انتري بيمنت كي شوي ده يو انتري بدي كي شوي بس زين فور سي ده كلام كي شور مان نو ام ده يو كنترول كليك نيول دي او دل ذكر واستل دي دل ذكر ولو زي كي ما سر دار نغله نو غد پر اف 2 بٹن پریس کے او تا سودا چھے کے B to the waterway. Tish the waterway? Sorry. C to the waterway. Chada in the house. Subsequent is the car okay. Opposite number one, but they bundle double click okay. PAM payment okay. They give us a payment okay. Norbamaga called it. Enter the cook, the sugar. Bank master 8,60,000 rupees total received the dio. Our 36,000 rupees chikundi. The master chasing 36,500 of the masara. Was this a kisser as a ma? او یو بل ډډ باندې یا پمداګه ډډ باندې بینک لیکما او ځری کما کیش ان بینک کیش ان بینک دوباره می بینک جمع کړي 100 روپے مثال کې تور پر 40000 روپے 40000 زسه څنګه جمع کما هلدا مسر 100 روپے را لې اوس دې ذکر اعظم بینک نه 20 روپے وبا سما نو بینک او ځو بولی کما وډرا 100 روپے میته وست مثال کې تور پر 55000 روپے می تر وست 100 روپے میته وست 55000 چې انټر کما مسر سمرا
zeka jote mala balance rawala equal to daga yo receipt minus total payment nu su gora ta sara bank ki 2 rupay shwe 2 lakh rupay 2 rupay shwe sara 2 lakh rupay ke ta 2 rupay 23 te yo navi 15000 rupay ta 23 pate so shwe daga yo minus de deka 1,8,500 rupay sara pas shwe اس کسے دغه 55000 1 لاکھ ما مثلا 2 روپے پات شي اوسه کې دریش په 2500 روپے را نه کرانا غلی د څنګه را لې دی انټرنټ تل ورکشا بینک چې کوم روپے را غلی ا دې کې زری کما بینک ما سره 1,70000 روپے یو را غلی سید او 40000 روپے را سره نور را غلی په دې متفق یو کنه یس ها یس په دې کې پیګو یس او مانا بینگ نمی سو روپی استیلی دی بینگ نمی دو گره دایو بینگ دی بل بینگ چیتا دی ما سر دل دکی دی 36500 دی که نا دکی بولی کم 36500 او بل اخیری می سو روپی تیر استیلی دی 1,00,000 روپی 1,00,000 روپی شو که 1,00,000 دیده که alt equal to sum دا جمع کا او alt equal to sum دا جمع کا دادوالا چو شوی دوالا که روپی شو که دادو دنش پی دادوالا چتا تیر استیلی سو روپی تشوی ځکه که زه سمری د وبا سما ایکوال ټو دغه یو ماینس د دغه روپو نه درې شپې ته یس 500 پاتې شپې کو پاتې یس اوس راځم زه کیش لا چې کیش اکاونټ لرا شم د کیش اکاونټ حساب راکی چې تا سره ټوټل ریسیپ دومره کې شوې ده ټوټل پیمنت تا خلکو ته دومره کړې ده 16000 روپۍ تا سره کیش پاتې یس صحیح ده او دې نه تا سیل څومره کړې ده تر دې تا ټوټل سیل کړې 257400 روپۍ ټوټل بیلنس کې راغله ده سیل او پرچیز دواړه په دغه کې راځي بیلنس کې ښه اوس وګوره سلری تا څومره تنخواګانې ورکړې دي دا وګوره تا دومره تنخواګانې ورکړې دي تنخواګانې وښي زین پور سر پیشور باندې یس اني کوېشنز پرابلم دغه یو زموږ هغه اکاونټ ټایپ ته پورته کې ولوخه